افغانستان د خوځو لپاره په نړۍ کې تر ټولو بد هیواد بلل شوی. د دوو نړیوالو انسټیټیوټونو ارزونې ښیي چې افغانستان د 178 هیوادونو په لړ کې د خوځو د پرمختګ په برخه کې تر ټولو بد هیواد دی. د راپورونو د افغانو میرمنو په وضعیت کې کوم بدلون راوستی؟ د افغانو میرمنو د حقونو لپاره څه باید وشي؟ پر دې او نورو پوښتنو به د میلمنو سره خبرې وکړم. سلامونه، زه ګالیا رانان رسانه یم. تاسو د امریکا غږ د اتصال پروګرام ګوري. پروګرام په څو لنډو خبرونو پیلوم. د افغانستان د بشري حقونو لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ بنت په نیویارک کې د ملګرو ملتونو عمومي اسامبلې ته د افغانستان په اړه خپل وروستی راپور وړاندې کړ. ریچارډ بنت وایي چې د طالبانو د ځپونکو پالیسیو او کړنو له امله افغانستان د بشري وضعیت د خرابېدو په ګډون د هممهاله ګواښونو سره مخ دی، چې د مافیات، فرهنګ، روان بشري او اقتصادي بحران، وروستۍ مرګونې زلزلې او د پراخې جبري احتمالي ستنېدلو د مخنیوي لپاره په بیړني ډول اقداماتو ته اړتیا لري. د پاکستان سرپرست لومړي وزیر انور الحق کاکړ بیا ویلي دي چې غیر قانوني افغان کډوال باید د دوی له هیواده ووځي. هغه چې پرون یې د رسنیو سره خبرې کولې ویل چې له غیر قانوني افغان کډوالو سره دښمني نه لري، خو دوی باید خپل هیواد ته ستانه شي او د پاسپورټ او ویزې اخیستلو وروسته بیرته پاکستان ته ولاړ شي. کاکړ د دې وضاحت هم ورکړ چې له پاکستان د 1.1 میلیون افغان کډوالو د ویستو په پریکړه کې هغه کسان شامل نه دي کوم چې غواړي بهرنیو هیوادونو ته ولاړ شي او د دوی له ادارو سره سخت دي. او د امریکا جمهور رئیس جو بایدن د سعودي عربستان د ولیعهد او لومړي وزیر محمد بن سلمان سره د منځني ختیځ د امنیتي وضعیت په اړه تلیفوني خبرې وکړې. سپینه ماڼۍ وایي چې د امریکا جمهور رئیس جو بایدن په سیمه کې د امریکا د هغو متحدینو پر ملاتړ ټینګار کړی چې له ترهګریزو ګواښونو سره مخ دي. د سه شنبې په تلیفوني تماس کې ولسمشر جو بایدن او د عربستان ولیعهد موافقه وکړه چې د حماس او اسرائیل ترمنځ د روان کړکیچ د آرامېدو سره ریاض او واشنگتن د اسرائیل او فلسطینیانو ترمنځ د تلپاتې سولې لپاره ګډو هلو ځلو ته دوام ورکړي. د خوځو د خوندیتوب او امنیت په کلنی راپور کې چې د جورج ټاون د خوځو سولې او امنیت د انسټیټیوټ لخوا خپور شوی، افغانستان د نړۍ تر ټولو بدترین هیواد بلل شوی دی. په دې حکله راپور لرو. د راپور نه وروسته د ملمنو سره ورباندې بحث لرم. د امریکا د جورج ټاون د خوځو امنیت او سولې د انسټیټیوټ لخوا د 2023 او 2024 د خوځو د خوندیتوب او امنیت کلنی خپور شوی راپور کې افغانستان په نړیواله کچه 108 مقام ترلاسه کړی. افغانستان د تر ټولو په کمو نمرو اخیستلو سره د نوملړ په اخر او ډنمارک د تر ټولو زیاتو نمرو په اخیستلو سره د نوملړ په اول سر کې دی. د خځو سولې او خوندیتوب په اړه نړیوال راپور کې ډنمارک د افغانستان په پرتله 3 برابر په لوړ مقام کې ځای لري. په دغه نوملړ کې په لوړ پوړ کې ټول پرمختللي هیوادونه او په ځانګړي ډول د شمالي اروپا هیوادونه دي. دغه راپور د نړۍ په 108 هیوادونو کې د اعتدال، د ژوند په چارو کې د ګډون او خوندیتوب د 3 سترو عنوانونو لاندې په تیر 1 کال کې د افغانستان په ګډون د نړۍ په 108 هیوادونو کې د ښځو د ژوند حالات څیړلي. د بشر حقونو د څار سازمان هم د افغانستان په اړه د دې راپور موندنې تاییدوي. The Taliban are undertaking an Taliban په بمخینه توګه خزی لخپل حقونه محرومه بي. یقینا له هغه چې دوی له 1989 څخه تر 2001 پورې په واقعو دا به په ټول هیواد کې د خزون جنو او د دوی د کورنۍ لپاره ویجاړونکې پایلې ولري. دا د خپګان وړ ده چې نړیوال ټولنې تقریبا افغانستان هیر کړي. بل خو د خزو حقونو فعالانه د نړیوالو فشارونو سره سره په افغانستان کې د خزو د ژوند د بهتري دوه پاړه ناهیلي دي. چې اوس مهال په نړیواله کچه دا یو منل شوی حقیقت دی چې د اوسنۍ حاکمې ډلې لاره تک څخه وروسته په افغان ښځو تاوتریخوالی له حده زیات شوی دی.
او حتی له دوی څخه د دوی لومړني حقونه اخیستل شوي دي، او کله چې دوی د خپلو حقونو د لاسته راوړلو لپاره غږ پورته کوي په دوی وسله وال بریدونه کېږي او بیا هم زندانونو ته اچول کېږي، چې همدا اوس مهال هم ځینې افغان د ښځو د حقونو پالانې د اوسنۍ ډلې په زندانونو کې دي. بنان تا زمانی که مردم افغانستان و جامعه جهانی انسجام یافته از فشارهای عملی و صادقانه برای دفاع از حقوق زنان افغانستان در برابر طالبان استفاده نکنند، قطعا این وضعیت تغییر نخواهد کرد. د جورج تاون د خزو امنیت او سولی د انسټیټیوټ د خزو او سولی په کلنی راپور کې د خوونی او روزنی مالی چارو کې ګډون کار پارلماني استازیتوب په قضایی چارو کې نه تبعیض اعتدال ته د لاسرسی او د سیاسي تاوتریخوالي په ګډون دیارلس شاخصونو پر بنسټ جوړ شوی دی. احمد الله چیوال، آشنا تلویزیون، واشنگتن. د همدې راپور په دوام د افغانستان د ښځو د وضعیت په هکله په پروګرام کې دوه قدرمند میلمانه راسره مل دي، د بشري حقونو فعال حشمت بجداني او د ښځو د حقونو فعاله روګل افغان. تاسو دواړو قدرمنو میلمنو ته په پروګرام کې ښه راغلاست وایم. میرمن افغان، راځئ پیل به له تاسو وکړو چې افغانستان د 101 هیوادونو په کتار کې د ښځو لپاره د نړۍ تر ټولو بد هیواد بلل شوی. آیا دا راپورونه به په افغانستان کې څه بدلون راوړي، مخصوصا د ښځو په وضعیت کې؟ په هیڅ وجه زه به په هر تاسي تخنیکي همکارانو ته د افغانستان غم د بولو ښځو ته چې هم د طبیعت د زلزلو د دې ناخوالو باندې غمیزې دي، او هم د دولت لخوا څخه د پولي او د دوی و حقوقو ته توجه نه دي شوی. راځم ساسې د سوال و زما تحلیل او نظر داسې در سره شریکولای سم چې دا یوازې په نړیوال فشار باندې نه کیږي چې موږ تقاضا ولرو چې نړیوال دی فشار راوړي. زموږ ټولنه په اردو کې د تاریخ د بشر او انسان حقوق او برابری ته اصلا ډیره کم توجه هیڅ نه ده سوی، یا په ډیره کمه کچه توجه ورته سوی ده. دا د نظامونو او دولتونو وظیفه او وجیبه وه چې روشنګري او روڼاندي په ټولنه کې او په وجود راوړي، چې د ښځه او د نارینه رول په ټولنه کې په درسي نصاب کې، په د پوهنتونونو په نصابو کې، دا او هم د مذهبي سټیجونو کې دا وکولای شي چې وڅېړي او دې ته کار وسي. دا په اردو کې د تاریخ په افغانستان کې په کمال د تاسف سره هیڅ توجه نه دی ورته سوی. اوس راځو چې د مذهبي افراطیت حاکمیت په دوو مرحلو کې، یو په 2019 کې او 6 کاله، او بیا اوس د 2.5 کاله باندې د طالبانو یا د اوسنی نظام د ایدولوژیکي تحلیل او مذهبي تحلیل په چوکاټ کې څیړل کیږي، بلکې طالبان هغه ایدولوژي چې د دوی تحریک لري، چې هغه یوازې د دوی په تفاسیرو او برداشتونو او روایتو باندې ولاړ دي، چې هغه په د سورې نساء پښپور دیر شمه آیا کی دوی چیری، او هغه ارزکی چې موږ دغه حق او شذې تور کړی دي، او شذ په دغه چوکاټ کې باید ځای شي. دا چې دغه چوکاټ دا څه ډول چوکاټ دی، څه ډول حق، کوم حقونه دي، تام رازم دا پښتنه بس تاسو سره مطرح کوم. میرمن افغان وجدانی صاحب، افغانستان د ښځو لپاره تر ټولو بد هیواد بلل شوی دی، ستاسو ارزونه څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه اونې کې هلی تاسو ته او د تاسو د پروګرام ټولو لیدون ته وړاندې کوم. متاسفانه دا راپور چې خپور سو دی پر ځای چې افغانستان د نور پرمختګ تر څنګ د ښځو په اړه هم په کار د پرمختګ سوی وای، اما متاسفانه د طالبانو د راتګ سره کچېری د طالبانو پخوانی دوره اوس دوره موږ مقایسه کو، هیڅ توپیر پکې نشته.
اگر چې دوی په مختلف برنامو کې کله چې دوی د سوره پریکلیمز اکول دوی تعهد کړي نړیوالو سره د خزو حقوق ته دوی بدرناوي کوي او د دوی لوړپورو چارواکي ویل چې خزو ته تر پی ایچ ډی پورې دوی به حق ورکړي د تحصیل او د کار په برخه کې هم خزي به خپل د دوی حقونه ته به دوی درناوي کوي. اما متاسفانه لکه څنګه چې موږ تاسو ګورو دوه کاله د طالبان د حاکمیت څخه تیریږي، تر اوسه پورې هر ورځ تقریبا 15 فرمانونه د طالبان لخوا صادر شوي دي د رهبری لخوا. په دا ټول فرمانو کې صرف در خزو باندې د محدودیتونو پرته موږ دغه یو فرمان نه ګورو څنګه کې د خزو پاړه پرمختګ وي. تاسو ګورئ دوی د طالبان راتک سره ډیر په سیستماتیک او د یو میکانیزم پر اساس د ښوونځي نه نیولې تر پانتونونه او د دې تر څنګ د خزو کار په مختلف نهادو کې دوی یو دربل ورځ تر بله محدودیتونه ور باندې وضع شو. په اخره کې موږ تاسو ولید چې تقریبا 1400 آرشګانې په افغانستان کې وتړل سو. نو دا ښایي چې ډېر په منظم او سیستماتیک ډول د خزو په وړاندې دغه محدودیتونه وضع کیږي او دغه حالت ورځ تر بله په ډېرېدو ده. نو وجداني صاحب څه فکر کوي چې تاسو برداشت څه دی چې د دې علت څه دی چې ورځ تر بلې د دوی محدودیتونه په میرمنو باندې ډېریږي او دا ټول په دې اندي چې په ډېر سیستماتیک ډول دوی میرمنې د ټولنې څخه حذف کړي دي؟ د دې نه دوی څه ترلاسه کول غواړي طالبان دقیقا؟ په ظاهر کې خود دوی هر یو موضوع ته درخز پوړان دی وایي شریعت له لحاظه دا غستونځ شته. نو کله چې موږ دین مقدس اسلام ته رجوع کوو نه ته د خزو ته ځانګړی مقام پکې نیول سوی ده. نو دوی وایي چې ټولنه هم دې ته آماده نه ده چې خزو ته لکه چې طالبان هغه سره وعده کړی و چې دغه کله چې د دوی حاکمیت راځي نو دوی به خزو باندې ځنه محدودیتونه وضع کوي. او بل موضوع دا ده چې ایدیولوژي له لحاظه هم د طالبانو در خزه په وړاندې یو د څورته وایي سخت دریز لري. نو دا هغه موضوعات دي چې طالبان دي ته اړ کړي دي باوجود چې نړیوال فشارونه مختلف نهادونه دوی باندې فشار راولي دي موضوع پړه، خو تر اوسه پورې موږ هیڅ پرمختګ دي موضوع پړه تر اوسه پورې نه دي لیدلي. میرمن افغان تاسو مخکې یادونه وکړه چې طالبان د خزه لپاره دوی یو ځانګړی لیدلور لري او دوی په یو مشخص چوکاټ کې خزو ته حقونه یعنی دوی برابروي یا د سوي چې موږ په دغه چوکاټ کې خزو لپاره دغه شرایط او د حقوق برابر کړم دي. دغه څه ډول چوکاټ دی؟ کوم حقوق موږ خبره وکړو نه په افغانستان کې تعلیم نشته، کار نشته، پانتونونو ته تګ نشته، پانتونونو تړل شوی دی، میرمنې کاروبار نشي کولای، آرایشګاګانې نشته، کورسونو ته نشي تللی. دغه حقوق چې دوی د اسلام په چوکاټ کې وایي موږ میرمنو ته ورکو، د کوم حقوق خبره کوي دوی؟ سوال همدادی چې دا بار بار موږ په بحثو کې تکرار کړی دي چې هیله لرو چې دغه ولیکي چې تاسو ولې د دوی ویاند او د حکومتي ویاند او کسان چې د بحثو لپاره راځي وایي موږ د شذو حقوق د شریعت په چوکاټ کې ور کړی دي، هغه څه چې شریعت اجازه را کړی ده بلې راځي اوس د دوی د شریعت ته راځو. دوی انیفه فقه یا د دې مذهب پیروان دي، یعنی هغه څه چې ابو انیفه دوانیم قرن ورسته د محمد رحلت څخه ورسته هغه شریع چوکاټ جوړ کړی دی. په هغه شریع چوکاټ کې شزه چې د میراث حق لري، مثلا د کولای سي چې وعده وکي کولای سي، یعنی دا په دې چوکاټ کې راولي چې هغه شریع چوکاټ دی، د دوی مذهبي چوکاټ. دا یو لوی تفسیر غواړي چې په دې کې څه شي لیکلي دي، مګر دوی دا پر کاغذ نه راولي چې دا وړاندې کې ټولنه
او اپاګاسي او ټولنه وکولای شي خپل فکر سره شریک کی، قضا وکولای شي خپل فکر سره شریک کی، نور افکار او نور مذاهب خپل افکار سره شریک کی. بله، افغان او بالکل دا خو د دوی خبرې دي او دغه عقیده چې دوی لري د خوځو په برخه کې دا خو مونږ ګورو او عملا چې دوی څه کوي هغه هم ګورو. یعنی په داسې حال کې چې د هیواد نیمایي وګړي له خپلو بنسټیزو حقونو څخه محروم وی پی او ټولنه کې، چې عملا په افغانستان کې هم داسې ده. اوس د وضعیت دوام که په همدې شکل دا فرزن 15 کاله لس کاله نور هم دوام وکړي، تاسو د افغانستان راتلونکی بیا څنګه ارزوئ؟ افغانستان راتلونکی یو داسې خلا او تاریکی ده کې حرکت ټول په جمع کې افغان ولس او دا تاریخي جغرافیه په حرکت کې ده چې خپل حال او مستقبل نس پیشبینی کولای چینن او سبب از ما سره څه کیږي. په خاص ډول شزه د دوی په نظر کې د نساء د سوره څلور دیشمه آیه په اساس شزه باید مادونوي، شزه تمکین او حکم برداروي، تمکین باید وکړي د نارینه و ټول تقاضا او ته هغه د کور د باید په کور کې کښېنول سي، او هغه څه چې د نارینه د لاسه څخه ورکول کېدله هغه دا باید قناعت وکړي. که قناعت ونه کړي او اوازې پورته کوي دې ته ناشزا وایي، دې ته د نشوز خطاب کوي، او دې ته باید جزا ورکول سي. اول په اوله مرحله کې دې ته نصیحت وسي، په دوهمه مرحله کې نارینه لریوالي ځینې وکړي، په درېیمه مرحله کې دا باید شکنجه او عذاب سي. طالبان په دغه چوکاټ کې ښځه فرمایي د مکاتبو څخه معنی کیږي او مدرسو ته لیږي چې دوی ته مجاهدین تربیه کی او دوی په نصوصو پوکي او دوی په تعلیم په دغه چوکاټ کې وي چې ملا لښته په لاس کې نیولي او په وهلو باندې الف زبر ا الف زبر ای الف پیشوت. دا دوی دینی تفکر دی. بله، مننه کوم وجدانی صاحب. د میرمن روغل د خبرو په دوام، طالبان دی چلند سره ټولنه څومره د افغان میرمنو په وړاندې په تدریجي شکل بدلون موندلی شي؟ هغه څه چې اوس میرمن افغان ویل چې دوی میرمنې مدرسو ته لیږي چې دوی ته افراطیت خپل ماشومانو ته تدریس کی، آیا داسې ویلی شو چې که سبا طالبان هم نوي په خپله خلک بیا به دې ته آماده نوي چې میرمنې دې حقوق ولري، یا دغه مفکوره چې اوس طالبان لري دغه مفکوره به بالاخره په ټول افغانستان کې خلګي ولري د خپل میرمنو په وړاندې، د خپل خويندو په وړاندې؟ اصل کې د ویرې خبر انده ده. تاسو ګوري په یو ټولنه کې کله چې یو موضوع راځي، تاسو ګوري په یو وخت کې په افغانستان کې که تاسو د یو د خوانځي یو شاګرد نه پښتنه کوي چې تاسو پاینده کې غواړي څه کېږي، نو هغه ویل زه غواړم رئیس جمهور سم. په ټولنه کې نو متاسفانه خاصه باندې دومره بندیزونه ولګیدل چې اوس دوی صرف دومره آرزو لري چې دوی صرف خپل خوانځي ته لاړ شي، پانتونو ته لاړ شي. نو ګوري هغه کوم معیار چې خزو سره په خوا او هغه معیار اوس په ټیټي دو دی، او دې ترڅنګ کچیرې د افغانستان د ښارونو مونږ وزو لکه د کابل او دغه نور ښارونو وزو، دقیقا څه اندغه یو مفکوره د درخزو په وړاندې څو پورې څه یو جامعه کې د خزو په وړاندې دغه مفکوره ورنلري نسی. څه خزه د صرف کور کې کار وکي او صرف د خزه وظیفه د څه معشوم راوړي، نو دغه مفکوره څو پورې د کې بدلون رانه شي. زه فکر کوم صدغه مفکوره او دغه افراطیت کچری طالبان وینوي دا ته تقویت کیدو په حال کې دی، او رس تربل ادا پینو په جامع یا په اجتماع کې د یو فرهنګ په شکل دا متاسفانه بیا تبدیلیږي. نو د خزو په وړاندې د خلکو لیدور باندې
چې خزي د صرف په کور کې وي دا د تعلیم حق نه لري دا په جامعه کې د کار حق نه لري نو دا پر رسنۍ کې نور خزي ته حق نشته چې ظاهر شي نو په ټولنه کې زه فکر کوم دا ذهنیت بیا متاسفانه د بدلیدو په حال کې دی او دا یو فرهنګ تبدیلیږي لکه چې تاسو ملمان ور باندې اشاره وکړو متاسفانه په تیر نظامو کې هم د ښوونځیو نه نیولې په پانتونو کې په کار دي موضوع په ارزښت باندې دا په نصاب تعلیمي کې اضافه شوی وای د ښځو حقوق په وړاندې په کار د علمي سیمینارونو باندې بحث شوی وای اندغسې په مسجدو کې په مدرسو کې د ښځو په وړاندې لکه متاسفانه موږ په سوشل میډیا کې ګورو د سل زنه ملایانې چې د ښځو په وړاندې زنو خبره ګانځه یو داسې لیدلور لري چې متاسفانه هغه خبرې چې تو واورې هغه نه انسان ایریږي نو په کار د ښځې ارزښت او د دې په ټولنې کې د دې فعالیت او په کورنۍ کې د دې اهمیت باندې وجدانی صاحب که څه هم طالبان وار په وار وایي چې دوی د ښځو حقونو ته درناوی لري د ښځو تعلیم ته درناوی لري او هغه حقوق چې په اسلام کې د ښځو لپاره ورکړل شوي هغه دوی افغان میرمنو ته ورکوي خو خبره دا ده چې په عمل کې دقیقا مونږ هغه حقوق چې اسلام هم د میرمنو لپاره په نظر کې لري هغه هم افغان میرمنې نه لري خو اوس اساسي پوښتنه دا ده چې څه فکر کوي دا به څومره وخت ونیسي چې بالاخره په افغانستان کې جنسیتي برابري ته درناوی وشي حداقل د طالبانو په حکومت کې آیا موږ دغسې یو هیله کولی شو؟ د طالبانو په رهبری کې هم دې موضوع باندې څو پورې چې زه فکر کوم اختلاف ور باندې شته زنه چې دی یو د ښځو نه یو تعریف لري او زنه فکر کوم ډېر افراطي دي نو دې په اړه تر اوسه پورې دغه دوه کال څه تیر شو هم دوی توافق نظر باندې نه دی رسېدلی لکه څه مونږ تاسې په میډیا کې ګورو زنه د طالبانو چارواکي هم وایي چې ښځو ته په کار دی د تعلیم زمینه د کار زمینه مساعد شي اما په عمل کې دغسې کوم کار تر اوسه پورې مونږ نه دی لیدلی نو هدف دا ده صرف په ویلا لو باندې نه کېږي چې زه مونږ د ښځو حقوق ته درناوی لرم د افغانستان ښځې انجونې څه وایي چې تاسو راشئ مونږ د شریعت پر چوکاټ باندې هغه حقوق چې اسلام مونږ ته ورکړی دی نو هغه د شرعي نظام باندې تاسو مونږ ته د کار زمینه د تحصیل زمینه دغه شرایط مساعد دي تاسو وګورئ که په پخوا نظام کې هم مونږ ګورو د ښځو په مختلفو ښوونځیو کې استادانې ښځینه وي هلته صنفونه جلا وو داسې یو کوم ستونزه نه وه چې دوی دې ته اړ کړي چې دوی راغلو یو وارې تصمیم ونیولو چې دغه ټول فعالیتونه په کار کې ودرېږي که چیرې طالبان غواړي نړۍ په رسمیت وپیژني او که چیرې دوی غواړي چې نړیوالو سره په تعامل وکړي نو په کار د هغه اساسي غوښتنې چې د افغانستان د خلکو غوښتنې هم دي او نړیوال هم دي تجمن دي په کوی د هغوی ته درناوی وکړي او د افغانستان د خلکو ته څه دا د دوه کال کېږي چې دوی ورباندې غږ کوي چې تاسو یې د ښځې په وړاندې د کار حق د تحصیل حق دا ورته ورکړي څو پر څه دې ته درناوی ونه کړي زه فکر نه کوم چې نړیوال د دوی په رسمیت وپیژني تا د افغانستان خلکو لخوا هم دوی ته مشروعیت باور نکړل شي مننه کوم وجدانی صاحب مونږ دوه ورځې وړاندې د ملګرو ملتونو د استازي خبرې مهم درلودلې په همدې پروګرام کې چې ویلو چې د افغانستان ستونزه په دوه موضوعاتو باندې حل کیږي یوې امداد انجونو د تعلیم مسله و میرمن افغان د ورسته پښتنې په توګه غواړم چې تاسو لاندې نظر په دې باندې هم ولرم چې په ټولنه کې د ښځو د حقونو تر پخو لاندې کولو سربیره دا اندېښنه هم شته چې په ښوونځیو کې چې ځوانان باید با کیفیت از ذکر ترلاسه کړی د فراتیات از ذکر ورکول کیږي تاسو هم دې ته مخکې اشاره درلوده یعنی راتلونکي نسل به له بنیاد په فراتیات روزل کیږي دا څومره خطرناک ده تاسو له نظره لنډه کراته وست دا فوق العاده خطرناک دی ولی نظر به هغه مطالعات او تجزیه لرم یا معلومات چې فعلاً لرم تقریبا په دې لنډو دوو کلونو کې نو نظر مدرسې افغانستان کې په کلو باندې او دغه رقم چې وزارت معرف وزیر په هر کلی کې د لس مدرسو وعده ورکړی ده مدرسې ایجادیږي دا مدرسو کیفیت معلوم نه دي په دې مدرسه کې څوک تدریس کوي او څه شي تدریسیږي دا معلوم نه ده د پانتونو په مکاتبو کې نصاب د ځوانانو د لپاره معلوم نه دی اشه زه خو اگر سره د هڅ کړم معلوم نه دی
دا دیر د دې ټولنی یعنی تاسو دا مدرسه او دلته ست تدریسي دا خطرناکه بولی د افغانستان راتلونکي لپاره مننه خطرناکه ډیر مننه کوم د بشری حقوقو دا باید د افغانستان مطبوعات توجه کی د نړۍ مطبوعات توجه کی دا مسائل وڅېړي دا ریسرچ کی دا باید دقیقاً دا واقعا چې جدي مسله ده مننه کوم د بشری حقوقو فعال حشمت وجدانی سبا او د خزو د حقوقو فعال روغل افغان سب کور ودان په خیر وسه سخه مننه من او ستاسو څخه مننه کوم چې تر اوسه پورې د اتصال د پروګرام سره یاست. هند ته د انارو د صادراتو پیل خو د لارې خنډونو سوداګر اندېښمن کړي دي. د کندهاره هند ته د انارو صادرات په داسې حال کې پیل شوي چې په پاکستان کې د افغان سوداګرو د ترانزیتي مالونو په مخ کې خنډونه زیات شوي دي. په دې اړه راپور لرو. هند ته د انارو د صادراتو پیل خو د لارې خنډونو سوداګر اندېښمن کړي. لکندهار هند ته د انارو صادرات په داسې حال کې پیل شوي چې په پاکستان کې د افغان سوداګرو د ترانزیتي مالونو په مخ کې خنډونه زیات شوي دي. د کندهار د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي تر اوسه لکندهاره بهر ته څه باندې 3,500 ټنه انار صادر شوي دي. د سوداګرۍ د خونې مسؤلین وایي د دغه انارو ډیره برخه پاکستان او لږه اندازه هند او قزاقستان ته صادر شوي دي. د دوی په وینا تر اوسه د صادراتو پایل دی او دا لړۍ عادي روانه ده، خو د انارو په صادراتو کې هغه وخت زیاتوالی راځي کله چې د یخ څپه ووهي. دا چې د انارو په اصطلاح شروع ده، هغه اصلي انار چې د میزان یخې ووهي یا د بزګرو په اصطلاح سره، نو هغه رنګ هم راوړي او هغه انار چې بهر ته د صادرېدو ډېر واړه لري هغه انشاءالله په دا اوسنیو راتلونکو ورځو کې به هغه آماده سي او انشاءالله امید لرو چې ډېر صادر سي. بل خوا د انارو سوداګر او د باغونو اجاره کوونکي وایي په دې وروستیو کې په پاکستان کې د افغان ترانزیتي مالونو په وړاندې خنډونه زیات شوي دي. نو ویره شته ده چې د تازه میوو صادراتو ته به هم خنډ پیښ شي. د دوی په وینا په پاکستان کې اوس هم د افغان سوداګرو د صادراتو موټرې په ورځو ورځو ځنډول کیږي چې دا د دوی لپاره لوی زیان دی. هلته ځنډیږم په ویش کې پر دغه باندې اوس موږ یخچالي ولاړې دا زموږ انار هندوستان ته ځي. دوی ورځې دلته په ویش کې ولاړو تقریبا پرون د کوم ورځ رسیدلې دي نیمه ورځ کاتم ورځ هندوستان ته رسیدلې دي. پر لارو لیکو باندې مشکلات موټران ته ډیری انار ځنډیږي. ستونزې مخکې وي هر کال ساز مرتاس د کندهار د افغانستان په تجارانو سره ټول مر پاکستان حکومت دا پړه کوي دا نازوانی سره کوي چې ټول مر په دغه وخت کې د مشکلات جوړي بل خارج لاندې معنا د بوی ته ورشي بل دولت ته ورشي بل دولت ته ورشي یوازې پاکستان نه لري پاکستان نه باندې باندې چې باندې موږ دا نه سپوکو انو اوس معنا د نور دولتو لارې راپیدا کی دا نه خو بل په سونه خص شي ولی سوداګر تا ونی کی ولی باغواله تا ونی کی دولت غم خوړ مثال دولت دا غم د سوداګر تا ونی سوګر دولت تا ونی د انارو په باغونو کې کار کوونکو هم وای د انارو حاصلات سږ کال زیات دي خو تر تیر کال ډیر چاودلی. دوی په وینا کله چې د انارو حاصلات او بیا خې نو بیا دوی ته هم د باغ لرونکو لورې پیسې ډیر ورکول کیږي. په خو غټ نه کوله مزدوري لژن وس بیا نه غونه شه ده شاش کال انار ډیر نه میاندي چاودلی دي و چاودلی دي ډیر باید د پاکستان لا نشي باندې لار ګرځو مر خلاصي واجره ده. په همدې مهال د کندهار د کرنې او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي ساکال د انارو په حاصلاتو کې 10% زیاتوالی راغلی. د مسؤلینو په خبره انار په ځینو باغونو کې د آفتونو له امله چاودلي خو ډیر زیان نه دی ورته اوښتی. 15,000 to 30,000 هکټار باندې د انارو باغونه لرو چې زیاته برخه ارغنداب او ارستان ولسوالۍ او پات اندازه په نږدې ولسوالۍ لکه پنجوایي ډنډ دامن سږ کال زموږ د معلوماتو تخمینې له مخې امید لرو چې 2,80,000 میټریک ټنه په شاوخوا کې به انشاءالله حاصل لاسته راوړو. کندهار کې د انارو باغونه تر ډیره په ارغنداب او ارغستان ولسوالیو کې شته خو یوه اندازه په پنجوایي دامن او ډنډ ولسوالیو کې هم شته. اوس مهال